انس حقاني په طالبانو نیوکه وکړه او افغانان یې خوشحاله کړل. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت سلاکار انس حقاني وایي د امر بالمعروف په نوم باید خلک له اسلام څخه متنفره نشي. نوموړي نن سه شنبه په کابل کې د طالبانو د امر بالمعروف وزارت لخوا سیمینار ته وینا کې ویلي چې اسلامي احکام لکه څنګه چې اسلام وایي باید په هماغه ډول پلي شي. هغه ویلي د امر بالمعروف په نوم باید خلک له اسلام څخه متنفره نه کړو، بلکې څنګه مو چې مخکې قرباني ورکړه اوس باید هماغه ډول د خلکو خیال وساتو. د اسلامي احکامو له پلي کېدو نشو تیریدلی، خو څنګه چې اسلام وایي په هماغه ډول به یې په سمه توګه پلي کوو. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو د امر بالمعروف وزارت په دې وروستیو کې د ښځو د حجاب اجباري کېدو په اړه حکم ورکړی او تر دې مخکې هم له نارینه‌وو څخه غوښتي وو چې د ږیرې په پرېښودلو سره ځان په سنت طریقه برابر کړي. د حجاب په اړه تازه حکم ته په پراخه کچه غبرګونونه ښودل شوي دي. د ښځو د حقوقو د ملاتړ بنسټونو د طالبانو د امر بالمعروف وزارت پر پریکړې په انتقاد سره ویلي چې طالبانو د اقتصادي بحران ته رسیدو پر ځای د ښځو ځپلو ته مخه کړې ده. امریکا ویلي چې د ښځو په اړه محدودیتونه له نړیوالې ټولنې سره د طالبانو پر اړیکو منفي اغیز کوي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات مو راسره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم درسره سبسکرایب کړئ.